نن من خبره کوو د مار مینجمنټ باندې. که یو انسان مار وچیشلو، مار ټک ورکو، نو موږ ته څه کول پکار دي؟ د دې انسان ځان به موږ څنګه بچ کوو چې آرام سره هسپتال ته ورسوو بالکل ټیک ټاک. یا اکثر داسې طریقې دي هغه خلک وکړي هغه طریقې، نو هغه مریض چې کوم دی چې کوم مار چیشلی وي هغه مړ شي دی نه، وفات شي دی نه. نو کمې غلطې طریقې دي چې موږ به نه کوو، یا کم داسې مران دي چې هغه کلم انسان وچیشي یا خطرناک دی به ډایرکټ هسپتال ته رسوو، یا کم داسې مران دي یا کم هغه باید ته هغه خوله چې انسان باندې ولګوي موږ به پیژندو څنګه چې دې کې زهر شته او که نشته دي. ټول درته وایم په دې ویډیو کې. ګورې یو انسان چې کله مار وچیشي نو هغې ته اول دا شعور کول دي چې ګورې هر یو مار چې کم دی دې کې زهر نه وي، دې باندې ځان پوه کوي. ډېر خلک داسې لیدلی شوي دي چې هغه د مار ټک نه نشي مړه، هغه انزایټي نه او خفګان نه دومره سخت یېرېدلی وي چې دی نه مړه شي. اول ټول نه ضروري شی دا دی چې کله څوک مار وچیشل نو هغه ته دا ویلی شي چې دې کې زهر نشته دی، دا زهریله مار نه دی، هېڅ یېره مه کوه چې د هغه یېره کمه شي. دویم څیز اوس دې نه پس څه کول پکار دي؟ اکثر داسې طریقې دي چې هغه بالکل مه کوئ، دې نه انسان مړ کېدلی شي. اول طریقه ټرنیکویټ لګول. ټرنیکویټ د تصویر کې به تاسو ته ښکاري داسې خلک وتړي ډېر ټیټ. نو چې داسې ته وتړي د کلم داسې تا وتړلو نو تا دلته ارټیریل سپلای بند کړه، وینه دې بند کړه او دلته د اکسیجن بند کو د لاسته، نو دلته به څه شی شي؟ دلته چې کوم زهر پاتې دي که نه نو هغه به پړسېدلی باندې شي، رستور کېدلی باندې شي. نو که کلم دا ټرنیکویټ ته یکدم کلاو کو نو دې نه به انسان مړ کېدلی شي. دا طریقه بالکل هم غلطه دی. دې ځای کې میډیکل سټوډنټس او نرسز هم په غور سره واورئ. که کله یو مریض داسې راغلو چې هغه مار چې چلی دی، یو وایپر چې چلی دی یا کوبرا چې چلی دی، دا خطرناک مران دي. که کله مرالو نو هغې دلته ټرنیکویټ لګول دی، ورته یا خپه کې ټرنیکویټ ورته لګول دی، خټایټ یې تړلی دی، نو هغه ډایرکټ چرته هم به کلاوئ. ټرنیکویټ نه بره تاسو بي پي کف لګولی شئ. بي پي کف خټایټ کوي، هغه موږ پښتو کې چې ورته وایو وپړسوئ 200 پورې یا 220 پورې هغه تاسو وپړسوئ چې دا ځای ونیسي. هغه نه پس ټرنیکویټ آرام سره کلاو کوئ. چې کله ټرنیکویټ کلاو شو لرې شو نو دې نه پس تاسو څه کولی شئ چې د بي پي کم دی دا ورو تاسو ریلیز کولی شئ چې ورو ریلیز شي. د کم زهر چې دی دا ورو بډۍ ته لاړ شي. که چېرته یکدم تاسو ټرنیکویټ کلاو کوئ نو د زهر چې کم دی دا به ډایرکټ د دې به یو رش وي بډۍ ته وینې ته، نو دې نه به انسان ځکه مړ کېږي. نو دا بالکل هم مه تړئ. ټرنیکویټ صحیح طریقه نه دی. کلم چې مار څوک وچیشي یا لړم وچیشي دا ټرنیکویټ یا بندول لرګي سره یا څادر سره دا بالکل هم مه کوئ. دا غلطه طریقه ده. دویمه غلطه طریقه دا دی چې چکو سره هغه ځای چې کوم ځای کې مار ټک ورکړی هغه چکو سره خلک شلوي، د دې هیڅ فایده هم نشته. دا بالکل هم مه کوئ. تکلیف مه تېروئ غریب باندې. یو خمار چیچلی بل چکو سره مو شلوئ، د دې هیڅ فایده نشته. دریمه غلطه طریقه دا دی چې خلک اکثر دا زهر کوشش کوي چې خولې سره وبسم، بالکل هم دا نه روځي. دا چې کله ټک ورکو زهر داخل شو نو هغه ډایرکټ ځي بډۍ کې دننه، نو هغه کېدی نه شي چې هغه څوک هغه ځای نه زهر خولې سره راوبسي. دا طریقه بالکل هم غلطه دی. نو دا یو څو طریقې داسې دي چې دا بالکل هم مه کوئ. دې نه انسان خطرناک کېدلی شي، د دې هېڅ فایدې هم نشته. انسټیډ اوس موږ کولی څه شی شو؟ اوس که موږ دا طریقې نه کوو کولی څه شی شو؟ اول خو دا وګورئ چې کوم مار خطرناک دی او کوم نه دی. تصویر کې تاسو ته ښکاري کوبرا اول نمبر، دا خطرناک مار دی. دویم به تصویر کې تاسو ته ښکاري وایپر چې کوم دی دام خطرناک دی. دریم دا تصویر به تاسو ته ښکاري د ته کریټ وایي، دا کریټ هم چې کوم دی دام خطرناک مار دی. اوس یا دې نه بغیر که موږ مار د سره وم نه لیدو، مار نه دی لیدلی خو مار لاړو، بیا به یې څنګه پیژنو؟ ګورئ دوه قسمه څیزونه دي. موږ به یې داسې پیژندو چې دې کې وینم شته دي او که نشته، دې کې زهر شته او که نشته. اکثر چې کله ټک ورکړي کوم ځای ته هغه ځای ګورئ تاسو چې کله یو ځای کې دوه نشانونه وي د دوه غاښونو داسې لکه د تصویر کې تاسو ته ښکاري، نو دا بیا څه شی دی؟ دا وینمس مار دی. دې کې زهر شته دي. خو که کله د دوه نه وي د ډېر غاښونه داسې تاسو ته تصویر کې ښکاري، که دغه شان چېرته وي که نه نو دا نون وینمس دی. دې کې زهر دومره نشته دي. دې باندې تاسو ځان پوه کوئ. نو دا یو صحیح پہچان دی چې مار کې زهر شته او که نشته دي. خو که یو مار کې زهر هم وي سړی وچیشلو، اوس موږ به بیا څه شی کوو؟ صحیح طریقه یې دا دی چې کله هم څوک یې وچیشلو هغه ځای ښه مزېدار اوبو سره ولومیځئ. اول خبره. دویمه خبره داسې یو ډانډه که تاسو ته میلویږي یا یو راډ درته میلویږي، که خپې ته چې چلی وي نو خپې نه لاندې داسې راډ کېدی، هغه نه پس بینډیج به تاسو ته پکار وي. بینډیج ښه مزېدار ارام ساتي تاو کوئ. دا بینډیج ډېر سخت بینډیج هم نه وي چې ډېر کلک یې تاو کړي، ډېر سخت پی ته بالکل نه ورته وایي، ټایټ پی ته نه ته وایي، او داسې هم نه وي چې ډېر نرم ته تاو شي. داسې دا بینډیج ته تاو شي که د یو ګوته ته کوشش وکړي نو د یو ګوته دننه پکې ځي. نو داسې بینډیج یو آرام طریقې سره بینډیج ته تاوول دي چې دا کم لیم دی دا اموبلایز کړي ته. نو دا یې ښه طریقه دی. اوبو سره وینځل دي، بینډیج ته تاوول دي، یو راډ پکې ږدل دي چې د خپه ډېره خوځوي نه چې ډېر هغه زهر اخوا دی خو نه ځي. دې نه پس ته ډایرکټ هسپتال ته رسول دي. نور هسپتال کې د ډاکټرانو کار دی، هغه پې پوهېږي چې دې ته انټي وینم چې کوم ډوزیج دي څنګه به یې لګوو ورته او څنګه به یې نه لګوو، پیشنټ دی څنګه نه دی.
لاره کې ته یو بله پوښتنه هم ته کولی شي دې مریض ته ووایه چې ته یو ساه کې 13 پورې انسې ووایه. مطلب چې کله ساه والي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 کچرتم 13 پورې پوره کوي هیڅ تکلیف دې مریض ته نشته، بالکل ټیک ټاک دی. کچرتم 10 پورې هم نشي پوره کولی نو دې مریض ته بیا تکلیف وي، زر نه زر د هسپتال ته رسوئ. نو هر یو مار زهریله نه وي، څوک داسې ډایرکټ نشي مړ کولی. د کمې طریقې چې ما درته وښیلې د باندې ځان پوه کړئ. د دې منیجمنټ ډېر اسان دی. مهرباني.